تو گل در سرا خون کړی ګلاب مفتی ندیما او مشي په نظر چرته جناب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما ګلاب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما تو گل در سرا خون کړی ګلاب مفتی ندیما او مشي په نظر چرته جناب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما گلاب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما گلاب مفتی ندیما د دې دور او کاړوي مفتی ندیم ری برا مفتی ندیم ری برا رب دې کړی د دین د پاره انتخاب مفتی ندیما گلاب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما گلاب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما تو گل در سر خون کړی گلاب مفتی ندیما او مشي په نظر چرته جناب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما گلاب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما گلاب مفتی ندیما و بیان کا پنج پریان دی واړه نن درته حیران دی او نن درته حیران دی و بیان کا پنج پریان دی واړه نن ته حیران دی او نن ته حیران دی او تا کړي په دلیل هر جواب مفتی ندیما جواب مفتی ندیما گلاب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما گلاب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما تو گل در سر خون کړی گلاب مفتی ندیما او مشي په نظر چرته جناب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما گلاب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما گلاب مفتی ندیما سجاد حجاز یم پتا شیدا مفتی ندیما شیدا مفتی ندیما شیدا مفتی ندیما لیکم بدی په حسن یو کتاب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما گلاب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما گلاب مفتی ندیما تو گل در سر خون کړی گلاب مفتی ندیما او مشي په نظر چرته جناب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما گلاب مفتی ندیما جناب مفتی ندیما گلاب مفتی ندیما आवाज وړاندې کوي په ډېره مینه بلبل کلکوټ حافظ شفیع الله همدرد شاعر دی شاعر جمعیت مولانا سجاد الحجازي ریکارډینګ عثمانیه اسلامي سټوډیو